سوره الاحزاب نازل شهر سوره آل عمران مخي سوره سري مناسبتها هذا مخي سوره كي وصول ذكر شلو دي سوره كي ترغيب دي تعدى الله تا چه وصول و فروع كي ما دا الله و دا رسول تابداري كوي مخي فرق ذكر شو ما بين اهل ايمان و دا شرك بدي سوره كي فرائض دي ايمان ذكر كي مخي ويلي انتظار كوا په انتظار وخت کې به څه کې اسی مناسي نه ادا د رسالت بکې بیان بکې توحید به بیانې مخکې اثبات د توحید نو دې صورت کې برد کئ په هغه رسمونو د باطل جاهلیت والو باندې دعوه د صورت به تیزی ورکئ د نبی صلی الله علیه وسلم ته چې دعوت وکه او بیان وکه او رد کئ په هغه رسمون د جاهلیت والو دا وی چې کوم ناشنا کارونه همت ته هم دولس خطابی چې اطاعت وکئ او توحید منئ او توقیر د دې نبی وکئ دارنګي رسول ته به هم خطاب کئ په دې صورت کې خلاصه صورت څلور بابونه دي اول باب نهایات پورې چلیږي بسم الله الرحمن الرحيم فمدد دنم د الله تعالی چا مې رباني والد خاص رحم والد يا ايها النبي دا امر کوي بالصمود في وجه الكافرين والمنافقين کلک شه د کافر او د منافقینو په مخ کې او تابعداري د وحي بکې او په الله تعالی باندې به توکل کې دا ذکر کوي او دا سورت د آل عمران نه نوسته نادل شوې واقعه د خندق کې پنځم کال د هجرت بعضې کسانو هغوی نبی صلی الله علیه وسلم لرال او نبی علیه السلام ته خپله پیشکشې کولې او دا خبره ورته مخې ته کوله چې موږ سره سمجھوتا وکا یو کال بس ساده اله عبادت کو یو کال زمونږ کوه ته موږ مچیړه موږ به تا نه چیړو دا خبرې اترې الله د آیتونه راولېږل یا ایها النبی اے نبی اتق الله ویریږه د الله تعالی نه د الله نه ویریږه مقصد دلته دا دی چې همیشه تقوا اختیار کا اب تقوا کی زیادت ہم راضی طلق ابن حبیب نے نقل یا تقوا ان تعمل بطاعت اللہ على نور من اللہ ترجو ثواب اللہ وان تترك معصية اللہ على نور من اللہ مخافت عذاب اللہ تقوا دی طویل کی چھ اللہ طاعت کیا ہمیشہ پار پر دلیل سرا اللہ دا ثواب امید ساتھی گناہ فریدی پر دلیل سرا اور اللہ دا عذاب نہیں گی ہمیشہ تقوا کوا نبی کو تقوائی و تقوا کی زیادت راضی ولا تطع الكافرین تو خبر منا د کافرانو چاغوی دعوت شرک تو اور کئی والمنافقین او د منافقین چاغوی دعوت ور کئی مداہنت تا ان اللہ کن اللہ تراش دی کان دی علیم تو ذات حکیم الحکمت والا دی اقوال پی جنی کافر تو اللہ مہلت ور کڑے دی زګه دی کی دا حکمت نه دی وتبع تابع شمادات یوحا چی وحی کی دی شیلے کتا تا من رب کا دا طرف دا رب ستانا قرآن و سنت دی دی تابعش منافقان کافران خبر بنمانی ان اللہ اقن اللہ تلا کان دی بی ما تعملون خبیر پاغت سمانی چتاس کوئی خبردار و توکل علی اللہ و توکل با پا اللہ مانی کے دی خلقو نیر مکوان وحی تابیداری کو توکل علی اللہ زان و سپارا پا اللہ تعالی مانی وکفا باللہ پرد اللہ تعالی وکیل انزموار ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جو فی دو سا پا دی آیات کی یو خدا خبر ذکر کئی چی دو آلیہا
او شفاعة دا ممکن ندی پزرکی د انسان په سینه کې دوه زړونه نه دي دارنګي زهار خبره دا پاغي معنی رد کوي او پا چا معنی چې بل څوک په زویتوب سره نیولې دي پاغي معنی با رد کوي دا یو څو خبرې دلته ذکر کوي یو مشرکین راغلي وو د هغې ویلې یو کال ته زموږ د اله عبادت کوه او یو کال به موږ ستا د اله عبادت کوو نو بس کار به روان وي الله فرمایي ما جعل الله نه دی ګرځولې الله تعالی لرجلین دپاره د یو سړي من قلبین د دوو زړونو نه فی جوفه په ګیډه د ده کې په ګیډه د ده کې دوه زړونه نشته دی مقصد دا دی چې دا ممکنه نه ده چې په یو زړه کې د شرک هم وي توحید هم نه وي دا هېڅکله ممکنه نه ده دا امکان نه لري چې یو سړی دې موحد هم وي او دی دې شفای قهري هم نیسي دا دواړه نشي راجمع کېدی دغه مطالبه ستاسو منظوره نه ده او نه قبلیږي ځکه شرک او ایمان توحید دانش را جمع کرده او رو بچنگ جمع کرده وما جعلا نید گرزوری ازواج کم بی بین استاسو اللہ ای اغت و ظاہرون اچتا زیار کوئی داغی سر من هننا ددی زنانونا امہات کم بین استاسو تو ظاہرون دای چی داغی تشبیح دا شاہ تشبیح دا خپل مور دا شاہ سر ورکے انتی علی کا زوہر امی پلی خدی ته وی ته ما ما د سی حرامه لکه د مور شا د مور په شان تر ما نه حرامه نو دی ته زهار ویل کیږي د دې قانون با سورته مجادله کې راشي مشرکین وبدا طریقه و د جاهلیت والو چې چا به یو زنانه ته خپل خدی ته مور ویلا ناغه به همیشه د پاره حرامه ګڼل هغه به داسې ګڼل لکه د مور په شان ته نو الله تعالی په دې معنی رد وکړه نه دې ګرځولي الله تعالی بي بيانې ستاسو الله هغه تو ظاهرونه چې تاسو زهار کوئ تشبیه د هغې ورکوئ د مور د شاه سره منهنه د دې زنانو نه امهاتکم میندې ستاسو دا حقیقي میندې نه دي نو آیات د مجادله دویم آیات کې به راشي ما هن امهاتهم دغه میندې نه دي ستاسو د هغې به هلته کفاره ذکر کړي غلام آزاد کا دوه میاشتې پرله پسې روجې ونیسه او یا شپېتو مسکینانو ته ډوډۍ ورکړه نو دا خبره به دې الله معاف کړي څنګه چې مور ښځه نشي کېدی ښځه مور نشي کېدی دغه رنګ یې دا شفا چې دوی نیولې دي نو دا الحه نشي کېدلی وما جعلني ده ګرځولې ادعیاءکم د خولې بللې شوي زامن ستاسو ابناءکم حقیقی زامن ستاسو نبی علیہ الصلوۃ والسلام زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دتے زوی ویلو خلق و زید ابن محمد ویو او بے روس قصہ رازی چکل اللہ تو ویلی اگر چکم خدا طلاق اکڑا زینب دے نبی علیہ السلام ترول لوری ددے سرا نکاو کا ترول لوری وان خلکو به ویلی پیغمبر د خپل انګور سره نکاح کړي الله فرمایي دا خاص د خولې بللې شوې زویو داغه حقیقي زوی نشي کېدلی چې دا دې ګینې حقیقي زوی شي دغه رسم رواج قرآن ختم کا په دې کې دې ته اشاره ده چې کم خلک دا عام مخلوق دی نه دغه الحه نشي کېدلی تاسو ولې دا د الله سره برابروئ وما جعلني ده ګرځولې ادعیاءکم د خولې بللې شوي زامن ستاسو ابناءکم حقیقي زامن ستاسو ذلکم دا چې د قولکم وینا ستاسو ده بافواهکم په خلو ستاسو را په خلو ستاسو سره معنه ده بې دلیله خبره ده په دې معنی څه دلیل نشته والله والله تلا يقول الحق وهي حق وهو يهدي السبيل دغ الله تلا خودنا كي سمي لاريتا وسا داب ذكر كي ادعوهم
راو بلی دیو لرا دا دخلی بلی لشوی زامن لآبائهم مانا منصوبین لآبائهم نسبت کون که بای پلاران ددویتا نسبت کون که پلاران ددویتا پلار نموت آیات هو اقصتو مانا ابن فلان هو اقصتو داری را انصاف والا دعین دلائی پنیز دالا کتوی زی پلار نپی جنم فَإِلَّمْ تَعْلَمُوكَ جَدَ تَاسُ نَبْيَجَنَيْ آبَاءَهُمْ پْلَارَانْ دَدِي فَإِخْوَانُكُمْ فَسُورُونَ اسْتَاسُ دِي فِي الدِّينِ پَ دِينِ كِي یا اخیو تویوا وَمَوَالِيكُمْ وَعَزَادْ كَرِشِو غُلَامَانْ اسْتَاسُ دِي وَمَوَالِيكُمْ دُوستان اسْتَاسُ دِي نبیو تا دوست وایا ندا قانون شا شرعی قانون شا نو بدی که وتاسو پلا پلاران ته به نسبت کوي پلار یې نه پیژنې ورور وته ویوا او کاغه نه پیژنې نو به دوست دې دوست وته وایا دا ادب په دې به عمل کې ولیس علیکم نشته په تاسو باندې جناحون گنا فیما پاسه کې اخطأتم چې تاسو خطا شولې به په هغې سره په خطا باندې الله څوک نه رانیسي ځکه د بعضې خلکو خلا عدد شوی پا دیمانی پا دیمانی اللہ تعالیٰ چوک نرانی سی ولیکن ما تعمدت لیکن حقا چه قص کردی قلوبکم زرن استاسو زرن قص کردی پا ایمانی نیولشتا دی قصدن تا پلاری یوی او نسبت بل چاہتا که پا دیمانی اللہ تعالیٰ انسان رانی سی وكان الله دي الله تعالى غفورا بخنا كون كي رحيما رحم كون كي النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم ودا خطاب دي النبي تابداري دا ضروري دا قانون دا دي چه نبي سر محبت او مينة دا با ديري او دا نبي دير شفقت والم دي پتا سماني النبی و پیغمبر چه دے اولا دیر اولا دے بالمؤمنین پو مؤمنان مانی من انفسیم دے نفسون دے دیونا دے دیو مانا دای چه اتباع النبی رعایت النبی طاعت النبی لازمون علیهم دا لازم دے بدی مانی النبی و تابداری دے نبی اولا دیر لائق دا دیر لائق دا بالمؤمنین پا مؤمنان مانی منان فسیم دا نفسون دا دیونا پیغمبر تابیداری بکی دا نفس نبادی دا غصر محبت او منم دیر ای دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر خپل زان نا اکا عمر رضی اللہ عنہ ویلیو چی تا سرمی محبت من دیر دا مگر دا خپل زان نبی علیہ السلام علیہ آغا وقتا پوری مومن نشکی دے چی خپل زان نیما سرمین اڑی رنی ناغوی اللہ انتا حبو ایلی من کل شئین حتی من نفسی فقال الان یا عمر وز ایمان کاملش ندائی تا کمال ایمان ویلے کی گی لا یؤمن احدکم حتی کون حب ایلیه من نفسی و مالیه و ولدیه و الناس اجمعین پیغمبر سرپا دی نفس نڑی رمینی دمال بچو ټول انسانانو نه نن نبی اولا بالمؤمنین دې مقصد به دې کې دادې ان نبی پیغمبر چې دې اولا ډیر شفقت کوون کې دې من المؤمن دا بالمؤمنین په مؤمنانو باندې من انفسهم د نفسونو د دیونه پیغمبر ډیر شفقت کوون کې دې دا ډیر نرمی کوي مؤمنانو سره دا سخت احکامات هم نه راوړي او نه سختې خبرې د دې سره کوي چې دې په تکلیف کې واچوي شفقت کوي په مؤمنانو باندې و ازواجه ببینې د دغه نبي چې دی امهاتهم میندې د دوی دي میندې د دوی دي دا په توقیر عزت کې د دې به عزت کوي فی الحرمت والاحترام والتوقیر والاکرام والاعظام حرمت احترام عزت او اکرام او د دې تعظیم
خلوت دا جایز نو او نا دا غی سرا دا نکاح جایز وازه که دا خمین دیدی وازواج و امهاتهم توقیر و تعظیم و حرمت کی و اولو الارحام خواندان دا خپل ولی باز و امبازی دی دینا اولا دا لائق دی بی باز اند بازو فی کتاب اللہ پا کتاب دا اللہ کی لائق دی فی کتاب اللہ مانا فی حکم اللہ دا توارث دا میراث دا یو بل نوڑل ولی مخی مهاجرین و انصار دا یو بل نبی میراث ور او بی دا غا حکم منسوخ شا چو از بخپل خپلوان میراث وڑی من المؤمنین دا مؤمنان ناو المهاجرین او دا مهاجرین ونا دا اللہ پا حکم کی الا ان تفعلوا مگر تاسو کوی الى اولیائکم دا دوستان خپل سره معروفا خیگڑا دا غی سرا یو خیگڑا کوی بے جائز دی من دادا چل قرابات اولا بالتوارثی من المهاجرین والانصار وس خپل خپلوان دا به د یو بل نه میراث وړي او مخکې نبی علیه السلام د دې وروري جوړه کړې وه ابتدا د اسلام کې نو د یو بل نه میراث وړی شي او اوس به خپلوان میراث وړي خاوندان د خپلولۍ بعضې دي نه دا لایق دي د بعضو په حکم د الله کې د مؤمنانو نه والمهاجرینو او د مهاجرینو نه که مؤمنان وي د یو بل سره خپلوان وي انصار دارنگی مهاجرین وی دیو بل سر اقفل ولی الا ان تفعلو مگر دا چتا سکوی الا اولیائکم دوستان اقفل سر معروف ان خیگڑا اگر دا چی عام دوستان دی میراث کی سمور کوا خدا غی سر خیگڑا کولیش نصرت و سوکا نیکی و سوکا احسان و سوکا نداور سر کولیشی کان ذالک دے دا حکم فی الکتابی با کتاب کی مسور علی کلیشوی فلوح محفوظ کی وَإِذَا خَدْنَا مِنَ النَّبِيِّنَ مِيثَاقَهُمْ پدی آیات کی العهد والمیثاق من الانبیاء لوز میثاق دا انبیاء ذکر کی چلا دا دی پیغمبران لوز اخیستیو چتاس با دعوت کوئی توحید تو تصدیق یو دا بل وإذا أخذنا كل جواخ السمنغا من النبيين هذا پیغمبران ميثاق هم پوخ لوز دوی پا دعوت و تبلیغ معنی تي اللہ تعالی دا لوز خیسیو علی عمران یو تی آیات کی دا آخری نبی ببارک تي لوز خیسل شویو ومن قوستان اے نبی ومن نوح و دنوح علیہ السلام و ابراہیم و موسیٰ ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ابن مریمنا و عیسی ابن مریم عیسی دوی دا مریم نا دیتا اولو العظم انبیاء ویلے کی گی دیتا اللہ مستقل شریعتونا ورکڑیو سور شورا دیر لسیات کے ہم دی نزدین اللہ لوز اخیصی و چتاز بدین بیان ہوئی و اخدنا و اخیصی و منگا امین امددی و نمی ثاقا غلیز و لوز غلیز و مضبوطا پوخ لوز امتی اخیصی و دین دا بیان ہوئی اس کم کسانو چی دین بیان کرے دے انبیاء دی دین اللہ تعالیٰ تپوس کئی پا قیمت کی چی تاس دا دین رسولے دے خلقو تا کدا او چا چی مقابلہ کرے دا دا غینب ام اللہ تپوسو کی لیس علا انجام دا چی تپوس بو کی اللہ تعالیٰ السوادقین دا رشتین خلقو نام صدقین ببارد رشتے دا دی کی دا دیا بل جانب حضب وی اگر دای چه اللہ با تبوسو که در دروغ جنو نا پا بارا در دروغ در دوی که در دوان جانبین نا اللہ تبوس که در انبیاو نم تبوس که و چای جده دی پیغمبرانو تکذیب کرده در آغی نم تبوس که تکذیب والاو در پار اللہ عذاب تیار کرده و آتد نا تیار کرده للکافرین و اعد للکافرین و اعد و تیار کرده اللہ تعالی للکافرین در پار کافرانو عذاباً علیم عذاب درناک درناک عذاب ولی اللہ تیار کرے دے کلچ رسولان رالو دعوت کئی
او دې دا غینې انکار کینې مانی. سورۃ الاحزاب شروع دې چې بده کې خطبات نبی صلی الله علیه وسلم تا او دی امت تا نبی صلی الله علیه وسلم تا څه اوامر او سدی امت تا نبائی کی اولنی امر آداؤ اے نبی ہمیشہ دل تعالیٰ نے یہ رکوا او تابداری د کافران او د منافقان و مکوا. دویم خبره واتبع ما يوحى اليك من ربك سجي تا توحي شويدا نداغي تابداري كوا. آدرين توكل بالله تعالى ماني كوا وتوكل على الله. بیا رسم رواجونه د پاغیمانی رد وکا. یو خو بعضی خلق دا گمان کئی چگین شرک و توحید دا بیوزه جمعش او یاد غواړي مومنانو ته وایي چې خیر دی زمونږ الهه ومنئ موږ به ستاسو ومنو. د پاغیمانې رد وکړو چې نه دی ګرځولی الله تعالی د پاره د یو سړي د دوو زړونو نه په ګیډه د ده کې په سینه د ده کې دوه زړونه نشته. یو زړه کې دی ایمان او توحید وي او په بل زړه کې دی شرک او کفر وي. دویم کوم خلکو چې به خپلو بیبیانو ته دا وویلی چې ته په ما باندې داسې یې لکه د مور د شا په شان ناغه به بی مور ګڼله نو په دې باندې رد وکړه. درېمه خبره چې چاته به زوی وویو ناغه به داسې ګڼه لکه حقیقي زوی په هغې باندې م رد وکړه. او به آداب ذکر کړل چې دغه زامن چې چاوته د خولې زامن ویلی دي تاسو تواز کوئ پلار ته به نسبت کوئ که پلار یې نه پیژنې ستاسو ورونه دي او دوستان هم دي. به بل خطاب کې دا خبره ذکر شوه چې نبی ډیر شفقت کوونکی دی او ډیر مهربانه دی او دا غطا بیداری ضروری ده د خپل نفس نام دا غبریر لحاظ کې. بی بینی د نبی صلی الله علیه وسلم دا میندې د دې امت دی په توقیر تعظیم او حرمت کې او میراث کې بے میندی نیچ گن دیدوی میراس بدا امت وڑی
او یا پردی خبره چې د دې په پرده نه وي نو په دغه کې د مور په شان ته نه دي بلکې پرده شته دي او میراث کې هم د دې حصه نشته میراث د خپلوانو حق دی اولو الارحام بعضې د دې نه لایق دی د بعضې په میراث کې د الله په کتاب کې چې هغه عام مومنان دي د یو بل له میراث وړي او مهاجرین خلک دي هغه هم د یو بل له میراث وړي لیکن که تاسو د دې دوستانو سره ښېګړه کوئ نو دا ستاسو مین لازم ده او سوی کوئ عامه ښېګړه او دا حکم په لوح محفوظ کې هم لیکلی شوی حکم و او په مخینو کتابونو کې هم هر کله چې نبی صلی الله علیه وسلم خبر شو د دې پر اتګ باندې نو مسلمانانو سره مشوره وکړله باغی کې نبی علیه السلام امر وکړ چې خندق وکنئ د مدینې نه چاپیره هغه طرف چې کومه شرق طرف ته دی مرخاده طرف ته او دا مشوره وله سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه ورکړله مسلمانانو په دې کې کار وکړه کوشش یې وکړ نبی صلی الله علیه وسلم هم د دې سره دا خاورې راایستلې دغه ځای وکنښته او په دې کنښتلو کې ډېرې نښې وې چې هغه دوی ته ښکاره شولې واضحه دلایل ورته ښکاره شلو مشرکان چې کله رال نو دغه د مدینې مشرقي طرف ته چې احد ته نږدې علاقه ده په دغه کې راکوشلو او یو ډله د بره طرف نه راله د مدینې بره طرف نه کوم چې الله ذکر کړي دي اس جاءوکم من فوقکم ومن اسفل منکم نبی صلی الله علیه وسلم واته د ده سره مسلمانانو تقریبا څه درې زره کسان بعد اوه سوه یاد کړي نو جبل سلع ته د سلع غر ته دوی شا وګرځوله او دشمن طرف ته د دوی مخونه و خندق داسې یو کنده وه چې پایي کې اوبه نه وي نو دوی اسونو والا بند کړي وو چې هغه پې نه شو راپورې وتې او کوم سړي وو پیدل نو هغه هم پې نه شو راپورې وتې زنانه او ماشومان دای د مدینې په قلاګانو کې راجمع کړي وو بنو قریظه چې دا یو ډله وه د یهودو نه د دې قلاګانې هم شرقی طرف د مدینه توی د نبی علیه السلام سره د دوی لوزو زیمواری و دوی تقریبا سا اتسوا جنگین خلکو دی تحویی ابن اختب نظری هغه ورغه همیشه و چې دوی مانی کوشش کاو تر دې پورې چې دوی لوز مات کا نبی صلی الله علیه وسلم ته چې کله دغه ډلې رالی عملیا پې وکړله دا ډېر لوی غم و
او خبرم ډیره سخت شوله حالاتم ډیر سخت شو چې الله فرمایي هنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا. د دې یو قسم مدینه نبی صلی الله علیه وسلم می محاصره کړی و او اصحاب د ده تقریبا یو میاشتې پورې دا محاصره وه، خو دومره ده چې دوی سره رارسېدی ځکه نه شو چې جنګ یې نه شي کولی او نه د دوی په منځ کې څه جنګ واقع شوی و، ځکه منځ کې خندق و او بل طرف نه د کجورو دغه باغونه و، جنګ نه شي کېدلی. دومره ده چې عمر ابن عبد و د العامیري دا د دوی شاسوار او ډیر بادر و په دې کې او جاهلیت کې هم ډیر مشهور و، دی په خپل آسونو باندې سره د ملګرو کېناستل، نور شاسواران هم وسه و او په دې خندق کې راپورې وت او دوی مسلمانانو طرف ته راواوښتل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چې کوم آسونو والا و هغوی ته ترغیب ورکا، نو په دغه وخت کې چا مبارزه د څه ونه کړله ځکه دا ډیر مشهور و. نو بیا سام علی رضی اللہ عنہ ته امر وک، هغه ور ووته یو ساعت یې مقابله وسه وکړله خو بیا قتل که، او دا یو نښه وه په مدد د الله تعالی باندې. بیا الله تعالی په دوی باندې هوا راوالوزوله، ډېره سخته هوا چې د دوی خیمې هم پاتې نه شوې او نه څه بل شی. دوی چې کوم ورونه بل کړي وو هغه مړه شول او دوی نور د ټینګې نه وو، تر دې چې دوی واپس شولو ناکام تاوانیان واپس شولو. نو الله د مؤمنانو سره مدد وکړه په دې هواګانو سره او الله تعالی ملائک راولېږل چې دغه رب العالمین په دې آیاتونو کې ذکر کوي. سیرت کې به تفصیل د دې واقعې شته دی، صرف دلته اختصار په طور باندې ذکر شوه. یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو اذکروا یاد کی نعمت اللہ نعمت اللہ علیکم جب تاسمان نے، اشارہ دا دغا غزوة الاحزاب تا. اذ جات کم کل چرال تاستا جنود لخ کری ددی کافر دا لخ کری رالی، مختلف لخ کری بھی اور ڈیر لخ کری بھی دغرالی. نفارسلنا راولی گمگالیم پا دیمانی ریحن سلی حوات و جنود نو لخکری لم تروها چی تاسو نلی دلی دغیل را، ملائک اللہ راولی گلی. زلزلتهم و القد فی قلوبهم الرعب والخوف، دیدی بزرونو کی رعب واچاو او یره اوروا چولا. یو خو هوا الله راولېږله، نبی علیه السلام فرمایي نصرت بالصبا وهلکت عاد بالدبور، ما سره مدد کړی شوی دی په باد صبا او عادین الله هلاک کړي په دبور سره، او دویم ملائک الله راولېږلي.
د هرې قبیلې چې کوم رئیس او مشر دا به ویل یا بني فلان الیا خلکو راجمع شئ چې راجمع به شو دته نو هغه به ویلې انجا انجا ځان بچ کئ ځان بچ کئ ولې الله تعالی د دې په زړونو کې روئے بچولے ہوں روئے مسلم کے راضی چکن عند حذیفۃ ابن الیمان رضی اللہ عنہ فقال له رجل یو سڑی حذیفہ ابن الیمان تویلی لو ادرکت رسول اللہ قاتلت معه و ابلئی تو کمنگ د نبی علیہ السلام سره وې مونږ وړیر خ جنگ کړې وې مونږ وړیر خ امتحان ور کړې وې پاس شوی وې کار بم کړې وې حذیفہ ته ویلی انت کنت تفعل ذلک تا به دا کار کولې لقد رأیتنا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم ليلة الأحزاب منگ د نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرا پلیلۃ الاحزاب کی خپل ځان لیدلې دی چې هغه سخته یخنۍ والا شپه وه ډیره یخنۍ پکې وه نبی علیہ السلام ویلی الا رجل یأتی بخبر القوم څوک به مونږ لا خبر د دې قوم راوړي چې یو سړی لاړ شي او خبر راوړي نو دغه به د قیامت په ورځ د ما سره یې هیچا هم جواب ورنک دویم کرت یې وویلې بی دریم کرت وویلې نو به یې ویل قم یا حذیفه قم فأتنا بخبر من القوم پاسیږه بے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم امرو زپات سے دم زکا زمانو میں واخستا وی ویلے دے خلکو خبر ماتا راوڑا چی دے دی سا حالات دی خنور سا حرکت بنا کلتا نبی علیہ السلام دعا مراتا وکڑلا نوزا دے سی حالات کلانم چې بالکل گرم شلوما نو یې په دې کې ابو سفیان اور بلاو نو ما اور ته ناستې دی نو ما یې غشی په لینده کې کېښوسته چې دا اوس ولمه بیا ما قول د نبی علیه السلام چې نبی علیہ السلام راته وویلې ګوره څه به وینا ولې که ما ایشتلی نو دا ما ایشتلی شو نو نبی علیہ الصلاۃ والسلام ته چې بېرته واپس رالمه نو بیا وروسته زما ډېره یخنۍ کېدله کله چې فارغه شوم نبی علیہ السلام ته مې خبر ورکړه د دې حالاتو معنی د دې حالاتو خبر مې ورکړه چې دوی خو په یېره کې دي او دوی تلو والا دي نور دوی ټینګیږي نه نو دغه حالات یې الله ذکر کوي و جنودم ملائک الله راولېږل ملائکه لم تروها چن لیدلی تاس دغلرا وکان الله دی اللہ تعالی بما پا سمانی تعملون اج تاس کوئی بصیرن لدن کے اذ جاؤکم کل چرال جی تاس تا من فوقکم دبر طرف ستا سنا من قبل المشرق طرف المشرقنا ومن اسفل و دغخکت طرف من کمستا سنا د مغرب د طرفنا و اذ زاغت
کله چې کګې شولې الابصار سترګې او کله چې کګې شولو نظرونه نو دا داسې حالاتو د ښکته طرف نه بنو قریزه وو او د بره طرف نه دغه ډلې وي او کله کاږه شو نظرونه سترګې کیرې ویرې شوې وبلغت القلوب ورسیدل زړونه الحناجر لوی مرئی ته زړونه ورسیدل من شدت الخوف والفزع د ډېرې سختې ایرې د وجې نه زړه دې خولې له راشي وتظنون او تاسو ګمانونه کول بالله په الله باندې الظنون قسمه قسم ګمانونه مؤمنانو ګمانونه وو چې په الله باندې ښه ګمان وو چې الله مدد کوي او د کافرو د منافقان چې کوم راغلي وو نو د هغوی ګمانونه هغه ډېر خطا وو نو دا به بعضې خلکو ویلي منافقانو کې معتب ابن قشیر ورته وی وو د عمر ابن عوف نه وو هغه به دا ویلي کان محمد یعیدنا ان ناکل کنوز کسرا و قیصر نبی علیہ السلام موږ سوادی کوي چې خزانې د کسرا او د قیصر د هغې نه به خوراک کوو و احدنا لا یقدر علی ان یذهب الی الغائط موږ کې یو کس دا طاقت نه لري چې هغه دې بهر ته لاړ شي قضای حاجت ته نو تاسو ګمانونه کول په الله باندې قسمه قسم ګمانونه دې ته ظنون مختلفه ویلی کیږي منافقانو دا ګمان کاو چې نبی علیه السلام د هغه ملګري د دې بېښکندي به وشي مؤمنانو دا یقین کاو چې الله وعده کړې ده خپل رسول سره الله به دا دین غالبه کوي کفارو ته به الله تعالی شکست ورکوي ابی سعید رضی اللہ عنہ فرمائی چی منگا پا ورز خندق مانی ویل اید اللہ رسولا از منگ دا پارا چی خبر اشتا دی چی منگا وکو زرون خلوی مرایو ترا رسیده لی دی نبی اسلام ویلی آو دا سیوی اللہم استر عوراتنا و آمن روعاتنا یا اللہ از منگ پرده و ساتی یرم ختم کی نو الله تعالی د دشمنانو مخونه په هواګانو سره وویل او شکست یې دوی ته ورکړه هنالک په دغه ځای کې ابتلی المؤمنون امتحان وکړی شو په مؤمنانو باندې امتحان ابتلا وشوله او د منافقینو چې کوم موقف و هغه هم راښکاره شلو مؤمنانو باندې الله تعالی ابتلا امتحان راواسته وزلزلو او وجړقولی شلو دوی زلزالا شدیده په جړقولو سختو سره کله دا امتحان راځي دغه حملې د کافران د طرف نه لکه څه وخت دا ټول لا جمع شلو څلور پنځوس پورې یا دوه څلوېښت او دوی په یو ځای باندې په مسلمانانو حمله وکړله د دغه ډېر سخت حالاتو ډېر سخت وخت و چې په هغه وخت کې چا نوم نشي یادولی د جهاد
او مؤمنان مانی وزلزلوا زلزالا شديدا وجل قولي شلدي فجل قول سخت سرا وجل قولي شدي وزلزلش كالراشي خزيجي خو دخبل زينا فاتكي جنا فيوشي ماني زلزل راشي المؤمنانم وجل قولي شو لكن خبل الموقف بريخي ندين